تازه او بد خبر ایران 10 افغانان اعدام کړي. دا چې ولې او څنګه نو جزئیات هم دلته وګورئ او چینل هم سبسکرایب کړئ. د پاکستان وروسته ایران هغه هیواد دی چې تل پکې افغانانو سره غیر انساني او وحشیانه چلند کیږي. د ایران د بشري حقوقو سازمان وايي د روان میلادي کال په لومړۍ او میاشتو کې 300 کسان په دار کړي چې 10 افغانان دي. دغه سازمان په خپل وروستي راپور کې ویلي چې یوازې په جولای میاشت کې د ایران حکومت له لوري 49 کسان په دار ځړول شوي. یاد سازمان له ایران څخه بهر فعالیت کوي. له بهره فعالیت کوونکي د ایران د بشري حقوقو سازمان د شنبې په ورځ په خپل وروستي راپور کې ویلي چې د روان میلادي کال په لومړنیو 7 میاشتو کې د ایراني حکومت له لوري 300 کسان په دار شوي چې په دغو کسانو کې 10 تنه یوازې افغانان وو. د ایران بشري حقوقو سازمان وایي چې په دار شوو کسانو کې 2 بلوچستان، 10 کردان، 10 افغانان او 15 ښځې هم شاملې وي. په راپور کې ویل شوي چې په دار ځړول شوو کسانو کې په 102 تنو باندې د نشه یي توکو د قاچاق تور و. راپور زیاتوي چې د تیر کال د لومړیو 7 میاشتو پرتله په ایران کې د اعدام سزا ورکول کم شوي او په ایران کې پارلماني او د ولسمشرۍ ټاکنې او د دغه هیواد د پخواني ولسمشر ابراهیم رئیسي وژنې لامل ښودل شوی. د دغه سازمان مشر محمود امیري مقدم وایي موږ په ځانګړې توګه په راتلونکو اونیو او میاشتو کې د کورد مدني فعالانو او د نشه یي توکو په جرمونو د تورن کسانو د اعدامونو د نوې څپې په اړه اندېښمن یو. یوازې د مدني ټولنې د اعتراضونو او نړیوالو فشارونو له لارې د اعدامونو د دې څپې مخه نیول کېدای شي. د ایران د بشري حقوقو سازمان د ایران په زندانونو کې د اعدام د حکمونو د پلي کولو د شدت په وړاندې خبرداری ورکړی او په دغه هیواد کې د اعدامونو موضوع ته د نړیوالې ټولنې او عامو خلکو د خاصه پاملرنې غوښتنه کوي. تاسو په دې اړه څه نظر لرئ؟ کمنټ کې شریک او چینل هم سبسکرایب کړئ.